روان دی یو شعر دی مخکې ویمه خالي همدغه شعر دی چې هغه پورې غره کې هغه کور د چا دی خلق وایي خاپیري پکې اوسېږي د علم د بڼ نخترې ریز مریز کړه څومره ښکلې بونیري پکې اوسېږي ورګه رادا برابر بس کو نه ګرځېدو که صحیح ده کو ګرځېدو نو بیا صحیح نه زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس پښې ورتې ورتې ټپې وکړي ښار ته بانډېسی را رسېدلی دی او هغه چې محفل په بل اړوي هغه لیونی را رسېدلی دی بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم د دغې ځای د دې خلکو چې تر دې دمه ناست دي مونږ اوري مونږ برداشت کوي زیر ته د واده مبارکي وایم د دغې ټول خاندان ته بلکې د دې کلي خلکو ته چې د کلي خلکو له یو خوشحالي راوړه شاعران یې ورته راټول کړه نو ډېره مننه یې کوم الله دې دغه واده بختور کړي د صدر صاحب په اجازت باندې به څو شعرونه وایم ډېر مشران ناست دي زما شعرونه به ښه نه وي که داسې څه لفظونه به دغې مشرانو بد ولګي نو د مخکې نه بښنه غواړم الله مو راته ژوندي لره مونږ نه پوهېږو که شران یو که زمونږ په لفظونو کې داسې څه تریخوالی یا څه نوره داسې خوندې نه وي نو په هغې مې وبښئ نظم درته وایم چې یاد دي شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم یاد دي شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دې زمونږ په لار به نه ځې زه به موسکی شانتي شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس راټول کړه نو ما به منډه کړله ته به دې مور له لاړې تا به دې مور ته ویل ما سره لوبې نه کوي مور به دې قار شوه راته ویل به یې ستړې دې کړه ورسره لوبې کوه ته څه پاګل سړی یې چې هغه وخت رایاد کړم ځان سره وجاړم او ځان سره وهم وایم منیر رښتیا پاګل و منیر رښتیا پاګل دی نه شي واده په کور زړه شي چې په دیدن د رور مړه شي ټوټې ټوټې وړه وړه شي د سرې ډولۍ په ارمان مړه شي نصیب دې مشه په نکلي سره لاسونه نوي نظم څو شعرونه به راته ووایم که غلطېږم نو وبښئ ولې چې لا مې چېرته ویلی نه دی او پوره هم نه دی نیمګړی نظم دی چې د زمرودو غره دې هم ستا شي سپوږمۍ دې ستا شي لمر دې هم ستا شي د ایوان غټه چوکۍ هم ستا شو د مشرۍ دا پګړۍ هم ستا شوه د زمرودو غر دې هم ستا شي سپوږمۍ دې ستا شي لمر دې هم ستا شي د ایوان غټه چوکۍ هم ستا شوه د مشرۍ دا پګړۍ هم ستا شو خو ما له یمن په بدل کې راکړه څوکیداري په خپل محل کې راکړه بیا په اوږدو خوبونه کوه چې زه ژوندی یم نو عیشونه کوه پښتون زلمی یم د ننګ سړی یم د ایرانو تورو د جنګ سړی یم د ټوپک جنګ تاړو جنګ نه وایم زه ځینې رنګ تاړو رنګ نه وایم پښتون زلمی یم د ننګ سړی یم د ایرانو تورو د جنګ سړی یم د ټوپک جنګ تاړو جنګ نه وایم زه ځینې رنګ تاړو رنګ نه وایم ته لږ په ښه نظر خالي وګوره نو بیا زموږ ایمانداري وګوره ته لږ په ښه نظر خالي وګوره نو بیا زموږ ایمانداري وګوره د خدای خوښېږي عجزي خو وکړه ته یو څو ورځې ملنګي خو وکړه چې دا خپل سر درته کچکول کې کېدم چې سپین او زر درته کچکول کې کېدم بل نظم درته وایم چې جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیسه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیسه وکړه جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیسه وکړه بهر د پیزارځی سره چا خپله قیسه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیسه وکړه او زه غلی پاتې نه شوم جو ما خپله قیسه وکړه نو لږ واوره ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو خبرې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې
د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یې پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي دا خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي زمړم زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په حال باندې پکار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرودي پیداوار دی مونږ په هغې وطن کې لوږې تېروونه ډېره مننه دغه یو نظم چې سره تس نشي زرې زرې شي خو بې له خدایه چاته ټیټ نشي که چرې ټیټ شوې خپله د ریبم په کار مې نه یې قلم مې خوښ یې غلام مې نه یې بس په نه کومه بیداره بس اوس په ونه شي یاره یو څو ټپه یې ورته وکړم ښه رنګ دی وخلې وارخطا یې چې د زړه غلې نو باچا یې یا چې په نصیب کې به د چا یې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دي رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه په شړق باران دی خالي وران دی موسم حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی یا پلارې د نیم کلي دهقان دی لوري پڼې د غالګي پخپو کوي نه او پخپو کوي نه د لوړ غرونو په سر ګرځه زه وږې تږې نهر ګرځه ګریوان شلېدلې بهر ګرځه یا دا مرور مرور ګرځه او کمې رضا کړې د هندوي زوی به یمه نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا لاړه چې پیر بابا لتلک دیوانه بابا لاړه چې پیر بابا لتلک دیوانه بابا لاړه دغه زوړ نظم یم او بیا بس کومه چې ښه جامه او ښه پیزار در باندې کېږي ښه جامه او ښه پیزار در باندې کېږي د لالونو کاروبار در باندې کېږي او د غرونو په سر لار در باندې کېږي مصنوعي شاني سینګار در باندې کېږي خو دولته څو څیزونه داسې هم شته چې لتا محتاج نه دي او لما محتاج نه دي د هیڅ چا محتاج نه دي ستا منم ضرورت زیات دی ډېر لم درته رامات دی او چې ته چا سره نه یې خلک وایي دی میراث دی خو دولته څو څیزونه داسې هم شته چې ستا زوره ډومنینه سپینه او توره ډومنینه اوبه او اوره ډومنینه که ته دومره زورور یې که ته دومره معتبر یې که ته دومره بختور یې ځه یو کار خو راله وکړه دا سینګار خو راله وکړه دا پیري راله ځواني که را واپس مې زندګي که مور او پلار راله ژوندي که یو هندو خو جنتي که ښه دا کار نشې کولی دا سینګار نشې کولی د چا زړه کې د چا زړه له لږه لار نشې کولی نو بیا ته زورور نه یې په هغه زورور نه یې نو بیا تش د شګې بندې لکه اوبه زورور نه یې چې په ما یې څه کار نشته نو په تا یې څه کار نشته په دروغو پسې نه ځي په رښتیا یې څه کار نشته منیر داسې لیونی دی چې په چا یې څه کار نشته
چې په ما یې سکار نشته نو په تا یې سکار نشته په دروغو پسې نه ځي په رښتیا یې سکار نشته منیر داسې لیونی دی چې په چا یې سکار نشته ځه په نورو پسې ګرځه په کمزورو پسې ګرځه تر سپوږمۍ ختل یې یاره اوس په ستورو پسې ګرځه قمري غلامي نه کوي نه بیخي غلامي نه کوي منیر ستړی وجود ګرځي خو ذهني غلامي نه کوي منیر ستړی وجود ګرځي خو ذهني غلامي نه کوي بې له تا نه پې تېرېږي په اسانه پې تېرېږي زندګي لکه هوا ده او روانه پې تېرېږي د هغه زړه سمندر دی هغه څه ته وارخطا دی هغه ژوند ته نه سړیه ژوند هغه ته وارخطا دی ژوند خو څه د اوړي شپه ده په نهره هم تېرېږي په غریبو باندې جمع بې څادره هم تېرېږي زه په روغو پسې ګرځه په دروغو پسې ګرځه دا انسان خو لیونی دی په ایمان خو لیونی دی دا د ځان نه دی سړیه دا په ځان خو لیونی دی منیر جان خو لیونی دی منیر جان خو لیونی دی منیر جان خو لیونی دی یو دوه شعر ویمه بیا بس کومه چې نه نو دا بنګ نه نو شراب نه نو کوکنار څه ته وایي نه نو دا بنګ نه نو شراب نه نو کوکنار څه ته وایي او ته خمار څه پېژنې مړه چې خمار څه ته وایي نه نو دا بنګ نه نو شراب نه نو کوکنار څه ته وایي او ته خمار څه پېژنې مړه چې خمار څه ته وایي اوس چې زما صفت هر چاته کوي داسې وایي د منیر جان خو داسې قد دی چې چینار څه ته وایي